ډیر لوی خوشالي ده چې تا د تکبیر د الله اکبر ناری وهلې شي اذان او اقامت تا وشو په دې نعمت باندې علما سوي که د مرګ اخري سلګي پورې دې دغه شان تخته پروتي نو د ایمان د دې نعمت شکر گزاري په دې باندې ادا کیږي دا دومره لوی نعمت دی که داسې لس جندم دته میلاو شي او داسې په سوونو زرونه کاله دته میلاو شي خو د دې نعمت ځکه د هغې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه امیر المؤمنین یو موقع باندې یو ملګری او صاحب یو داسې کس چې هغه تشه کوټۍ و کوټۍ او دا هغه په لاسونو په خپو باندې ګډ او شل دی او دغه شانتي مختلف چې کوم د اعضاو او بدني کمزوري دي هغه سره دا کس هغه مخامخ و نو حضرت عمر رضی الله عنه د خپلو ملګرو نه د هغوی نه تپوس کوي وی ملګرو د دې متعلق تاسو ماته دا جواب راکئ چې ده باندې د الله رب العالمین څومره نعمتونه هغه راورېږي او دل الله رب العالمین څومره نعمتونه دا ورکړي دي حضرت عمر رضی الله عنه او دا هغه ملګرو دا جواب ورکو ویجي په ده کې څه نعمتونه دي او ده سره څه نعمتونه دي دا خو د بیمارو یوه بوټۍ ده لاسونه یې نشته خپې نشته په سترګو نابینا دی خبرې نشي کولی او وی ده به مونږ د کوم نعمت ذکر وکړو حضرت عمر رضی الله عنه هغه ورته جواب ورکوي او یو فرضي مثال ورته ذکر کو وی تاسو نه تپوس کوما د دې بیمار نه تپوس کوما چې د ده دا وړې بولې وی دا یې بندې دي که نه کولاو دي وی دا خو چې کولاو دي او د دې هیڅ قسمه تکلیف ورته وی نشته نو وی دا وی څومره لوی نعمت دی هر یو انسان په هغه باندې د الله رب العالمین د نعمتونو باران دی وان تعدو نعمت الله لا تحصوها ډیر خلق اکثر دا ګلا دا شکوا په جبه باندې په زبان باندې راوړي پکار د چې مونږ خپل ژبې د هغې کنټرول وکړو خپل اعضا دا خپل زړه دا په دې باندې پوه کړو چې دا خو د الله رب العالمین د کلام وینا ده او دا یو حقیقت هم دی چې د الله رب العالمین په دې انسان باندې څومره نعمتونه هغه راورولي دي او څومره پرې راروان دي نو دا هغه ټولو نعمتونو دا انسان د هغې تعداد د هغې شمېره دا انسان نشي کولی لیکن انسان دا ډیر ناشکره دی انسان سره د نعمتونو قدر و قیمت دا نشته او دا قدر و قیمت انسان سره د یو نعمت اله راځي چې کله دا موجود نه وي یا دا نعمت د انسان نه سلب شي دا واغستلی شي نو حضرت عمر رضی الله عنه هغه خپلو ملګرو ته ووي چې ستاسو دا فیصله او دا کومه خبره وکړه او د دې کس نه چې تشه بوټۍ پرته ده داسې انسانان مونږ ګورو ډیر په دې ویډیوګانو کې وړاندې دي عربو ملکونو کې په قطر کې یو مقابله وه نو په هغه مقابله کې هم داسې یو کس دی د دې نامه نه پره د هغه وجود شته خو لاندې هغه نشته دی قدرتي طور پیدایشي طور ولادت یې داسې شوی دی انسان عقل هغه ته حیران شي خو د هغه دننه ټول نظام هغه برابر روان دی الله رب العالمین په خپلو قدرتونو د هغه دننه اعضا دا برابر دي
عقل نمني ابل ورته بل ما شو مداغي يو دا ګور د قدرت یو مشاهده انسان کوي د انسان عقل دې سره حیران شي او په دې ټول نعمتونو د الله شکر گزاري ادا کول پکار دي قدردانی کول پکار دي نه یو ماشوم پیدا شوه دې خدا سره د وجود نه بار دي پمپینګ کوي لګیا دي وینه لګیا ده ټول وجود ته هغه وینه د هغې سپلای روانه ده خو د هغه ماشوم زړه دا د وجود نه د دې جسم نه بار پروت دی نو ګوره په دغه حالت باندې حضرت عمر رضی الله عنه دا هغه کس متعلق سوی وی ملګرو تاسو نه تپوس کوم تاسو خو د ټولو نعمتونو د هغې نفي وکړه چېرې چې د ته غواړو څه نعمت نشته د سره څه دي دله یې څه ورکړي ډېر خلک وایي مونږ له یې څه راکړي دي دا ګوره ډېر نعمتونه انسان سره لکه ته نن وایي زه په لاسو په خپو باندې ګوډ او شلی ما ګوره ستا د سترګو څومره لوی عظیم نعمت اتا سره دي په دې شکر ادا کړه اوس یو کس وي زه په سترګو هم نابینا یم لکه د غوږونو خدای ډېر لوی نعمت درکړی دی چې ته خبر اورې د سما نه د اورېدو نه ته محرومه نه یې په دې د الله ډېر شکر هغه ادا کړه ورځان نه به شاکرین او صابرین مونږ جوړ او بیا د الله فیصلې هم ډېرې لوی دي ډېرې مضبوطې دي خو دا اله چې کله شکر گزاری په انسان کې وي قدردانی په انسان کې وي قدر و قیمت د یو نعمت د انسان هغه هم داسې نه چې ظاهري طور وي د زړه نه به د الله رب العالمین د یو یو نعمت د هغې قدردانی هغه انسان کوي نو حضرت عمر رضی الله عنه ورته څه وي وایي که دا یو نعمت چې هغه د وړو بولو دا د ده نه واغستې شي نو د ورځې به ورته څه په اسمان کې ستوري ښکاره شي ده ته پته ولګي وی تاسو داسې وایي د دې نعمت تپوس د نه وکړه یو منټ او سیکنډ د انسان دا بند شي په هغه باندې خو قیامت دی قیامت په هغه باندې څه حالات تیریږي دا احساس هغه کس ته کیږي چې دا نعمت د هغه کله په هغې کې څه فرق راشي په هغې کې څه پالټ راشي نو بیا هغه ته احساس کیږي چې واقعي زه څومره نعمتونو سره د الله رب العالمین ګورم مالا معلومه او مالا مال یما خو ماته د دې نعمتونو احساس نه کیږي الله رب العالمین دې مونږ کې دغه احساس پیدا کی دغه بیداری دې خدای مونږ کې پیدا کی او د نعمتونو قدردانی نه کول د هغې ناشکری کول دا د نعمتونو د هغې د اغستو یو ذریعه هم ګرځېږي دا نعمت د انسان نه کله کله واغستې شي چې اوس ګرځه لاس مروړه او دغه نعمت پسې اوس ګرځه دا تاته څنګه میلاوېږي په یو یو ګرده پسې یو یو مریض هغه ګرځي ګرده کوم ځای میلاوېږي هغه ډیوټي بیا څنګه هغه نشي کولی داسې عضو بیا نشته دی خو مونږ خبره صرف دا کوله چې د الله رب العالمین نعمتونه په انسان باندې هر وخت او هر ساعت هر منټ او سیکنډ دې دا غینې مستفید دې دا غینې फायदा اخلي خو ګورې په دې ټولو نعمتونو کې د ټولو نه عظیم او لوی نعمت او لوی دولت هغه ګورې د ایمان نعمت دې د دې نعمت قدردانی ور ډیره پکار ده که انسان دا ټول عمر او ټول جنو زندگی دا وقف کی چې زه به الله رب العالمین ته نسکور او په رکوع او په سجده پروت یم دا ملا به مې دغه شان تخته لګېدلې وي او ټول عمر تر د مرګ د آخري سلګۍ پورې زه به صرف دا شکریه د الله ادا کوم چې خدای دا عظیم نعمت د ایمان د مال را کړې زه دې د مسلمان په کور کې پیدا کړی یم زما مور او پلار زما ابی او بابا زما خاندان دا مسلمانان دی شکر دی